سلامونه، راځي خبرې وکړو. دا په افغانستان کې پر هغو مسایلو د بی بی سی نوې پروګرام دی چې خزي او تر یوې اندازې نارینه ورسره مخامخ دي. نو په 2008 کال کې یوه سروې شوې وه د نړیوالو حقونو په اړه، یوه سروې شوه وه او هغې ښودل چې 80% افغانې ښځې په یو نه یو ډول له جنسي، فزیکي یا رواني تاوتریخوالي په خپل ژوند کې ځورېږي، او 82% افغانې ښځې خو په عین وخت کې له څو ډوله ظلمونو دوی ځورېږي. او تر ټولو مهم یا تر ټولو ډېر تاوتریخوالی چې افغانې ښځې ورسره مخامخ دي، هغه کورنۍ تاوتریخوالی دی. طبعا دا شمیرې چې په 2008 کال کې اخیستل شوې وې اوس یو څه بدلې شوې دي، کېدای شي دا حالت بدل شوی وي، خو هغومره ډېر نه دی بدل شوی. خو پوښتنه دا ده چې کورنۍ تاوتریخوالی څه دی؟ نو موږ په کابل کې له څو دوستانو وپوښتل چې راته وایي د دوی په نظر کورنۍ تاوتریخوالی څه دی. زده کړو ته نه پریښودل د کورنۍ څخه ورته ډېرې سختې ستونزې را پیدا کول، د کور نه هغوی بیرون ته نه اجازه ورکول د کار دپاره. په ډېری کورنیو کې داسې دي چې د نجونو او هلکانو ترمنځ یو ډېر غټ تفاوت منځته راوړی، د هغې نه پرېږدي چې کور نه باندې وزي یا تعلیم مکمل وکړي. کورنۍ تاوتریخوالي په اړه نړیوال تعریف څه شی دی؟ ملګري ملتونه څه وایي په دې اړه؟ ملګري ملتونه وایي چې کورنۍ تاوتریخوالی هر هغه عمل ته ویل کیږي چې ښځو ته په فزیکي، جنسي یا رواني ډول تاوان ورسوي. په دې کې له ښځو په کور کې دننه او له کوره بهر د بنسټیزو ازادیو اخیستل هم شامل دي. نو کورنۍ تاوتریخوالی یا په کور کې له ښځو سره ظلم، او په ځینو حالاتو کې د سړو سره په کور کې له سړو سره ظلم څه ډول اغیزې لري په خپلو ښځو باندې؟ پر ښځو کله کله ښځې په ویره کې ژوند کوي، ویریږي، غوسه کیږي، د دوی له دوستانو او کورنۍ ښځې بیلیږي، ځان ګوښه کوي، جرأت یې کمیږي او ځان مقصر یا پری بولی تر ډېره اندازه باندې. فکر کوي چې دا زما ګناه وه ځکه ظلم راسره وشو. کله کله خواته ویریږي، غوسه وي، خپه وي، بخیلی شي، کله د شرم احساس کوي، کله ځان احساس کوي چې زه مظلومه یم، بل هیڅ له ما سره مرسته نه شي کېدای، زه مظلومه یم. او یوازې ښځې نه دي چې د کورنۍ تاوتریخوالي تر اغېز لاندې ډېرې راځي او کله کله ځان وژنې ته مخه کوي. د دوی سره چې څوک اوسیږي په کورونو کې، ماشومان تر ډېره، هغوی چې کله کورنۍ تاوتریخوالی تجربه کوي یا هغوی چې کله ګوري چې په کور کې له ښځو او د ښځو سړو ترمنځ تاوتریخوالی ډېر دی، هغوی هم ترې اغېزمن کیږي. پر ماشومانو د کورنۍ تاوتریخوال اغېز کېدای شي دا وي چې ماشومان غوسه کیږي، خپه کیږي، کله کله ځان وژني. بله خبره دا ده چې د شپې بوی خوب یا په خوب کې ویریږي ماشومان، او تر ډېره لا په ځینو حالاتو کې له نورو دوستانو دوی ځان ګوښه احساسوي. فکر کوي چې په کور کې چې له ما سره ظلم کیږي نو نور ماشومان به له ما سره ظلم وکړي او کیدای شي ماته په ګټه نه وي. نو په دې ټولو مسایلو غواړو له میلمنو سره خبرې وکړو. موږ دلته میلمانه ځان سره لرو، له پاکستانه راسره لیلا خان استودیو ته وصله ده، د انټرنټ له لارې، د سکایپ له لارې. لیلا خان هنرپاله ده او سندرغاړې ده. په کابل کې د زموږ د کابل استودیو راسره د افغانستان د بشري حقوقو خپلواک کمیسیون د ښځو د څانګې کمیشنره شبنم صالحي راسره وصله ده استودیو ته. او دلته په لندن کې زموږ میلمنه فهیمه زهین ده. فهیمه جانه په لندن کې د پیوند ټولنې مشره ده. پیوند داسې یوه ټولنه ده چې افغانو او نورو کډوالو ته د بریتانیا په ټولنه کې د تعلیم او په ټولنه کې د ورګډېدو په اړه لارښوونې کوي او چلونه ورښیي. نو له ټولو دوستانو مننه چې خبرونه ته راغلئ، شبنم جانې او لیلا جانې او فهیمې جانې. لومړۍ پوښتنه که زه له شبنم جانې پیل کړم په کابل کې. شبنم جانې، کله چې په افغانستان کې یوه ښځه له تاوتریخوالي سره مخامخ کیږي، له کورنۍ تاوتریخوالي سره، ظلم ورسره کیږي او په ځینو مواردو کې سړو سره، دوی څه وکړي، چیرته تلای شي؟ دا افغانستان د بشر د حقوقو خپلواک کمیسیون سره په غو په اساس موږ د خپل پروسیجر ته تشریح کوم چې موږ د ټلیفون بیلابیل لیک لرو، موږ د ویب سایت لاله او موږ په تقریبا د افغانستان په 14 ولایتي او صحیوي دفاتر لرو. د دوغو دفاترو لاله موږ مستقیما شکایتونه او ورسره د شکایتونو ترلاسه کو. دا د قربانیانو په رضایت سره د شکایتونو مو بیا د مستند سازي کو او اسناد راټولو او ورسره د رضایت سره مو بیا د نور لوی څارنوالي او محاکم تلیګو. د افغانستان د بشر د حقوقو خپلواک کمیسیون د ترڅنګ پولیس د شکایتونو اخلي،
همدارنګه مستقیما لوی څارنوالي ځینې وختو کې دغه شکایتونه اخلي، د ښځو چارو وزارت ته چې دا شکایتونه اخلي، او د دې ترڅنګ بیلابیلې مدني ټولنې چې د ښځو د حقوقو په برخه کې کار کوي او دا د دې شکایتونه اخلي، او بیا د خپلو چینلونو یا د افغانستان د بشر د حقوقو خپلواک کمیسیون ته یا لوی څارنوالي ته یا د ښځو چارو وزارت ته یا هم مستقیما محاکمو ته راجع کوي، او د دې ترڅنګ چې دوی دا راجع کوي د دې مثلا موږ د بشر د حقوقو خپلواک کمیسیون وخت چې دې شکایتونه اخلو دا د دې مدافع وکیلان په کدی به بازار ته په وړیا توګه باندې د دې مدافع وکیلان هم ټاکو او د دې هغه لازمی مشورې ورکیږي مو تقریبا یو داسې بیلابیل پیکیجونه لرو چې دې مشورې ورکی او د دې هغه کیس تر وخت پورې فائنل مرحله ته رسیدي او قطعي کی حکم تر وخت پورې موږ نظارت هم د دې له قضایا ونکو او ډیره وخت کې کدا توتريخواله په ډیر ټیټه ساتوي د قانون په اساس موږ دې سترمنځ به منځګړیتوب کو او هغه مسله د یو ضمانت په خستو سره مسله حل کړي. لیلا خان، تاسو خپل دا ستاسو تجربه کړی دی په پښتونخوا او په پاکستان کې چې فکر کوئ لتاس سره د ظلم یا تاوتریخوالی یو اگزامپل دی، یو مثال دی؟ نن سبا د کورنۍ جګړې ډېرې زیات شوې دي، نو کم چې فزیکل وایلنس ته راجوړ شي ٹھیک ده، نو مختلف قسمونه کې وی څنګه چې نور دنیا کې کیږي، نو هو شکر دی اوس کې پی کې کې داسې حالات دي چې ایجوکیشن عام شوی دی، ښه شوی دی، نو هغه د وجه زموږ چې کوم خلک دي، خلکو چې کوم مایند دی، نو هغه ډېر زیات ښه شوی دی ډېر تور پور. په پښتونخوا کې تاسو خپل کومه تجربه نه لرئ او فکر کوئ چې په پښتونخوا کې هم خزو یا په کورونی کې چې کومې جګړې کیږي هغه تر پخوا هغومره ډېرې نه دي او کوي هم د خلکو ذهنیت سم شوی دی؟ تاسو ته راځو را سره وسې فهیمه جانې ته ورځم. فهیمه جانې، تاوتریخوالی یوازې د افغانستان مسله نه ده، کورنۍ تاوتریخوالی د پاکستان ستونزه نه ده، په ټوله دنیا کې پیښیږي. تاسو د بریتانیا یا که درته وایم ډېر په لندو کې د ټولې نړۍ یو انځور راکې چې څومره عامه مسله ده. پښتنو په ماینز کې څه په خارج کې څه په داخل کې، دلته دوه شی موږ باید یو له بل نه جدا کړو. هغه یو ده د تریخوالی کورنۍ، ستا تریخوالی او جنایات، دوه شی مختلف شی دي. ډېری مسایل له کورنۍ تریخوالی نه کچه جګه سوی د جنایت په ساته رسیږي، او دا په اروپا کې که دا جنایت وسی په ډیر سری ډول سره ورسره پولیس قانون ورسره مثال راکړل ځوان مثال مثلا که یو ښځه د کورنۍ تاوتریخوالی هغه د ښځې حق اخیستل کیږي، د هغې استقلال ورنه اخیستل کیږي، تصمیمونه په خپل زړه نسی اخیستی، ژبنی تحقیر و توهین ورته کیږي، یا مثلا مالی استقلال ورنه اخیستل کیږي، دا ټول کورنۍ تاوتریخوالی حسابیږي. چې دلته ورته مثلا تدبیرونه سنجول سوی دی، تلیفون ده مثلا خپل ډاکټر سره خبرې کولای سي، پولیس ډیر ورته حمایت وړاندې کوي. شبنم جانې، په افغانستان کې ولې د کورنۍ ظلم یا په کور کې له ښځو سره او په ځینو شرایطو کې په ځینو مواردو کې له سړو سره د ظلم پیښې نه کمیږي؟ مشکل اصلا چیرته دی؟ کوم ځای کې دی؟ خلک شکایت نه کوي، قانون نه مراعت کیږي، مجرم ته سزا نه ورکول کیږي، کنا نور مسائل دي چې موږ ترې نه یو خبر، ولې دا شمیرې نه کمیږي؟ موږ کلنۍ راپور لرو د ښځو په وړاندې تاوتریخوالی. معمولا د دې شمیره هر کال 8.2 سلنه، 9 سلنه، 10 سلنه لوړیږي. ولې دا یو څه باید تفکیک کړو. معمولا موږ چې رپورټ ورکوو خلک داسې فکر کوي چې دا تاوتریخوالی سطح لوړه سوې ده. ولې دا هغه د راجستر سوي کې څونه سطح لوړه تللې، بلکې تاوتریخوالی سطح لوړه نه تللې. یعنې تاوتریخوالی پخوا هم و، اوس هم شته او په راتلونکي به هم وي. ولې یوازنی تغییر په دې کې راغلی چې ښځو خپلو حقونو خبرې سوي دي، بیلابیل نهادونه او بنسټونه رامنځته سوي دي، غاوري او رسنۍ ډېرې فعالې سوي دي، او د دې ته هغه عامه پوهاوی رسېدلی ده. په دې اساس دوی ډېری وخت مېرمنې هغه تاوتریخوالی نه زغمي او راځي شکایت کوي. نو دغه دوه څه باید سره بیل کړو. زموږ د موندنو، زموږ د څېړنو د موندنو په اساس تر ټولو ستر لامل یې ناوړه دستور دی.
مثلا په زموږ ټولنه کې د په کم سن واده په یو دود د سر بدل سوای ده. هیڅوک دې ته فکر نه کوي چې د لورې کشره د وخت چې د رضایت نه پوښتل کی په زموږ په دود د سر کې د لور نه هیڅ وخت ډیرای وخت نه پوښتل کی چې د کس تا سر واده تا ورکو یا تا واده سر کې تا رضایت لري کنه. دا ورسته د کم سن واده او د نه رضایت واده دا به ورسته کې د کورنۍ تاوتریخوالي سبب کی. مثلا بل د موږ خراب دود د سر بدل واده دي. صح کال په جنوب کې د کورنۍ تاوتریخوالي خپل ټول ستر لامل د بدل ودونو شپږم جنې. تاسو ته ټول خبرې کې یو شی ډیر واضح دی، هغه دا دی چې په افغانستان کې یا د افغانستان په شان ټولنه کې خزه یو بار غوندې ده کاغه په بدل کې ورکول کېږي. د دې لپاره ورکول کېږي چې پیسې نشته نه خو دوه خويندې دي بس بدل کوي. که په بد کې ورکول کېږي ورور جرمو کې بس پیسې نشته خزه پکې ورګه. نه پیغام د خزو ته د په کومه سرګه کتل کېدل هم دا غسته چې ورور ولې دغه احساس کوي چې دا خزه چې د پیسې نه پويږي یا دا تر ما کمه ده. کې دې شغله احساس کوي چې دا ګټه واټ نه کوي. یعنی تر ټولو هغه دغه مالی ارخم دی دغه څومره یو لوی موضوع ده په افغانستان کې. تقریبا مالی ارخ تر ډیره زبر د سره ډیر راځي او نو مالی ارخ ډیر مالی ارخم نه لدی خاطر چې معمولا مالی ارخ کې یو ګرشي بدبختی د لوړول ورونه ول په افغانستان کې معمولا د لوړول ورونه ډیر دغه دغه یو شاید دغه کورنۍ مالی ارخ ولې دا شاید یو په اصطلاح یو پریکټیس د دې لپاره چې خزو حد اقل قیمت متاسفانه چې د کدی مادي متا په ایسرته ګوري لوروي ولې ډیر هغه معمولا دا چې موږ خزه د انسان په توګه تر نن ورځې پورې نه ده منلې. حتی کته سراسې زموږ د دولت ډیر لوړپورو چارواکو ته د چې کله د مارچ په 8 یا د نومبر په 15 مده خبرې کوي پر دې باندې خبر را پیلوي چې خزه زما مور ده خزه زما خور ده او خزه زما مېرمن ده باید دا حقوق ولري. یعنی د هغه خزه هغه کرامت ځان ته منسوبوي. لیلا خان، دغه مشکلات دغه ستونزې دغه ایشوز چې شبنم یاد کړل دا په پښتونخوا کې هم تاسو ګورئ دغه ډول دی کنه؟ الته بل ډول الته بل مسله ده. الته اونر کیلینګ ډیر دی یا د پات په نامه خزي وجل کی. تاسو مخکې ویل چې یو څه خو حالت ښه شوی دی خو بیا هم کله چې تاسو مافلونو ته ځای خلکو سره خبرې کوي خوځو سره راشه درشه کوي او تاسو ته څه وایي چې کوم ایشوز ډیر دي خوځو ته؟ دلته فزیکل وایلنس ډیر زیات ایشوز دي دلته. او اول چې کوم حالات وو ډیر ټایم مخکې نو بشک حالات ټیک نو کې پی کې حالات ټیک نو سواد حالات ټیک نو نو د زنانو د پاره بهر وتل هم ډیر زیات ګران وو. ایون از چې شو بستر عالم نو ما ته هم ډیر ستونزې و سٹارټ کې خو هغه نه پس چې ټایم تیرېدو نو حالات ډیر زیات ښه شو. اول حالات بدل اوس ډیر زیات بدل دي ځکه چې څنګه چې ما تاسو ته وویل چې اوس تعلیم عام شو تعلیم د وجه خلکو کې شعور پیدا شو نو اوس حالات ډیر حد پورې ښه شوي. او تاسو چې کله شو بز یا د هنر دنیا ته راغلی اول کې تاسو ویل چې ډیر ایشوز درته وو ډیر مسلې درته وي په مخ کې کوم ایشوز وو کومې مسلې وي؟ اځ چې کله دې شو بستر عالم نو ماته دا ستونزې وي چې ماته به لکه ډیر آفرز و راتلل کوم چې ماته بخنه لګیدل ما به وتوي چې زه دا کار کوم خو خپل مهنت باندې کوم. ماته ما چې هغه آفرز ریجیکټ کړل نو ماته ډیر زیات کوم چې ډایرکټرز او پروډوسرز هغه ماته کار بند کو ما ته کار نه راکولو. څنګه چې وخت تیرېدو الله مهرباني دا زما د سټرګل کم چې ما کولو هغه سلا الله را تر کنو ما خپل مهنت په ذریعه ما دا مقام حاصل کو نو ما ته دا ستونزې وي. یعنی کله چې تاسو حواله سره ما ته ستونزې جوړوي کله چې تاسو ته غوښتنې راتلې تاسو ته خلکو آفرز کول غوښتنې درنه کولې څه شی ویلې چې راشه ما سره واده وکا کنه ما سره لاړشه زما ملګری شه زه نه پوهېږم ما سره ډوډۍ وخوره دا ډول شوزو او بیا یې کچې تاسو ویلې چې نه زده نه کومه بیا به لته سره کانټراکټ نیم ځکه او کار نه درکو. جی هم د سیدا تاسو چې څنګه خبرو کا چې ډینر شو یا نمبر شو یا نور څه آفر شو پرسنل نو تاسو څنګه راتوي او امدا ایشوز چې کله ته ورسره مخامخ وي سایکولوژیکلی رواني پر لا وای ته څومره زوره ولې څومره ډیر بوج در باندې وو؟ په ما به دا بوج اچولو چې ته نیو راغلی او تا ته مونږ نه درکو او ستا به کار بند شي ته به کور کې کینی نو ما وی ټیک تا
زه خپل سترګل کوم، تاسو خپل کار کوي، زه خپل کار کوم، نو ګورو چې هغه سترګل کامیابیږي یا تاسو د افرز کامیابیږي. او فهمی چې نه د افغانستان بهر هم په افغانانو ترمنز په کور کې د خزي او سړی ترمنز د روابط ډیر له ادي حالت ووزی او ظلم تشي کنه او هل تکول شي او لکه مخکې چې رواني مشکلات هم شي، دا ولې دومره ډیره جدي مسله ده په اروپا کې چې افغانان دي؟ مال تجربه نه دسې ما ورنه برداشت وکړ چې هنوز هم افغانان د اغوم رس باید جدي ونیسي، جدي نه نیسي متاسفانه. خو په خپل سیستم کې د لویدیت سیستم ډیر د خبر جدي نیسي او یوازنی دلیل دا ده چې وخت چې د میړه او د ښځې په منځ کې جنګونه کیږي د موږ آینده نسل د خطر لاندې راځي، د هغه رواني حالت، د ماشومانو هغه لپاره دوی همیشه د کورنۍ تاوتریخوالي ارتباط له ماشوم د رواني حالت سره ډیر نږدې ګرځي. هغه لپاره دوی همیشه دا تشویق کوي چې د کورنۍ تاوتریخوالي مسله باید ډیره جدي ونیول سي. په څنګه کې یعنی دا زه نه وایم چې هغه د ښځې د حقوق مسله هغه لایده ده، اما د ماشوم بودن هلته ډیر زیات ورته جدیت ورکوي. چې په دلیل په اروپا ته چې افغان ښځې راشي، ځینې کسان وایي چې دلیل دا دی چې دوی په ژبه نه پوهیږي، په اروپا ته راوړي یا که هغه هالندي ده که جرمني ده که انګلیسي ده، نارینه دلته ډیر وخت تیر کړی یي، ښځه چې راشي هغه په ژبه نه پوهیږي. نو بیا په کور کې ناستې کیلي لیده سره یي، دی له باندې ځي او چاکرې وایي، ښځه په کور کې ناستې بندي، هغه له چا سره خبر نشي کولی. که دا سړی یا میړه یا هر څوک چې دی راپاڅیږي په دې باندې ظلم کوي یا وهي ټکوي، دا اته یو چا ته تلای هم نشي چې شکایت وکړي. یوه مسله. بله مسله یې وایي د مالي ده، ځکه ټول کنټرول هغه پیسه چې ده د سړي سره یي، له ښځې سره نشي. دا تا لیدلی دي په افغانانو؟ بالکل. یو شی تاسو ته ووایم چې وخت افغانان له افغانستان یا له پاکستان یا له ایران نه راځي، دلته هغه خپل ذهنیت هم دلته راوړي. ډیر مشکله ده چې یو ښځه دلته راسي یا یو میړه دلته راسي، عاجل په یو کال دوه کالو کې هغه تغییر وکړي. موږ په پیوان کې همدې لپاره کوشش کوو چې وخت افغانان دلته راسي، موږ یې له دې جای د ټولنې سره، د دې جای دود و دستور سره معرفي کړو. هغه شای چې په افغانستان کې په حساب د دود و دستور چلیږي، دلته جنایت ده. او ډیری ښځې دا نظر ورسره نسته چې زه مثلا قربانی یم، دا رویه باید ما سره ونیسي. دوی اصلا دغه تعلیم یا دغه ذهنیت نه لري. دوی مثلا په افغانستان کې په همدغه ذهنیت سره تربیه سوي دي چې ښځه ښځه ده، نارینه نارینه ده، یو ست کارونه دي چې باید ښځه یې وکړي، او که دا غږ چې کوي دا د دود و دستور او د پلار او د نیکه د عزت پر خلاف ده. راځئ په هلې خبرې وکړو. لومړی شبنم جانې، ستا په نظر په افغانستان کې په عملي ډول څه کیدای شي چې د ښځو سره په کورونو کې او له سړیو سره شته، دې کیسونه شته، قضیې شته، دغه د ظلم پیښې چې دي دا کمې شي؟ په عملي ډول که راته وایي چې سړیو ته د ښځو په اړه زده کړه ورکړل شي، ښځو ته د دوی د حقونو په اړه زده کړې ورکړل شي چې حق یې څه شی دی او چیرته په کومو حالاتو کې دوی کولی شي مرسته غوښتلی شي، په ادارو کې د ښځینه کارکوونکو شمیر ډیر شي چې ښځې زړه ښه کړي چې لاړې شي شکایت وکړي، او که ښځې له مالي پلوه په پښو ودرول شي، هلې په مشخص ډول او ډیر په لنډو لطفاً راته ووایه چې وخت کم دی. لومړی باید هغه د افغانستان د اساسي قانون د موادو په اساس هم دولت مکلف ده چې ناوړه دود دستور په وړاندې باید مبارزه وکړي. دغه مبارزه باید داسې په پیل سي او د رسنوي له طریقه او د عامه پوهاوي د لوړېدو له طریقه دغه پر ضد باندې مبارزه وسي. تر اوسه پورې چې دغه د چا فکر سم نه سي، فکر نه کوم چې تاوتریخوالی دي موږ له وکولی شو هغه ته پال ټکی کړي. له دې خاطر چې هر څومره که په کورنیو کې دولت مداخله کوي، اصل امکان نه لري چې پاره کورنۍ کې مداخله وسي، او دا دولت مداخله تر ډېر وخته پورې هم ډېر وخت دا د دې باعث کوي چې کورنۍ له منځه ولاړ سي، او دا نه د کورنۍ
د راتلونکو لپاره او نه د ماشومان د راتلونکو لپاره د حل لار ده. نو خو دا ده چې موږ پر ذهنیتونو ډیر کار وکړو او ذهنیتونه بدل کړو. ورسته لاغه هغه نور کوم ستونزې چې اوس معمولا موږ پیدا کړې دي دغو د حل لپاره، مثلا دا چې تاسو مشوره ورته وکړه، موږ د ښځو په وړاندې اختصاصي د ښځو په وړاندې تاوتریخوالي اختصاصي څارنوالۍ لرو. ول دا څارنوالۍ ډیری څارنوالان چې دي هغه باید خزینه اوسي، له دې خاطر کې هغه غوی ته قربانیان خزینه راځي وکولی شي هغه له دې سره چې تاوتریخوالی تر سره سوی په ښه توګه هغوی ته بیان کړي. ول متاسفانه په ډېرو ولایتو کې مسلکي هغه متخصص څارنوالان چې هغه وکولی شي هم له رواني پلوه هم له حقوقي پلوه دوی ته لازم مشورې ورکړي او د دې کیسونه وخت سي په ډېری ولایتو کې نه لرو. په ښارونو کې خوشبختانه سته، ول په ولایتو کې نهسته. بل هغه ستر لامل یې دا ده چې هغه د معافیت فرهنګ عامېدل دي. متاسفم په افغانستان کې ډېری وخت که میرمنې راځي شکایت هم کوي، کیس تر یو مرحلې مخته ځي، بیا هغه کیس په محاکمو کې پاتې کېږي یا هغه کس بالکل معاف کېږي، او دا هم د دې باعث کېږي چې هغه تاوتریخوالي ګراف لوړ لاړ شي. نو دغه د معافیت فرهنګ باید ختم شي، یعنی سزا نه ورکول کېږي. تاسو د قانون یادونه وکړه، ډېر په لنډو زم د قانون یادونه کوم چې د افغانستان په اساسي قانون کې څلور ماده په مشخص ډول او درې په مشخص ډول د خصوصو او حقوق واضح دي. هلته د افغانستان د اساسي قانون 22مه ماده کې دا وایي چې د افغانستان د خلکو ترمنځ هر ډول تبعیض او امتیاز معنی دی. د افغانستان خلک خزي او نارینه د قانون پر وړاندې مساوي حق او وجایب یا مسؤلیتونه لري. دا یو شو د 23مه ماده دی، د ازادۍ په اړه ده. دا وایي چې ازادي د انسان ته به حق دی. دا حق د نورو لازادي او لامه مصالحو پرته چې د قانون لاره تنظیمیږي حدونه لري. دا په دې کې واضح ده د خوځو د نارینه او ترمنځ حق. د افغانستان د اساسي قانون 55مه ماده کې بیا د کورنۍ مسله راغلی ده. وایي چې کورنۍ د ټولنې اساسي رکن دی او د دولت پاملرنه لاندې ده دا رکن. او دولت کورنۍ او په ځانګړې د مور او ماشوم د جسمي او روحي روغتیا د تامین، د ماشومانو د روزنې او د اسلام له احکامو سره سم د مغایر رسمونو لمنځه وړلو لپاره لازم تدبیرونه نیسي. یعنی د افغانستان قانون د ښځو د حقونو په اړه ښکاره ویل دي او مسؤلیت یې اخیستی دی. لیلا خان، په پاکستان کې په پښتونخوا کې څه کیدای شي په عملي ډول چې تاته او ستا په شان نورو ښځو ته هغه مسایل چې ستاسو په مخ کې پراته دي ایشوز درته کم شي؟ نن سبا زنانو ته اسپیشلی ډیر زیات ضروری دی چې هغه په ایجوکیشن باندې فوکس وکړي. د سه هر قسمه چې وایلنس رپورت کول پکار دي، او تاسو سره چې کمې زیاتې کیږي کم زنانا سره، نو تاسو پلیز خاموش مه کینئ. ځکه چې تاسو په خاموش وي نو دا چې کم خلک وایلنس کوي نو هغه مینټلی به نور به هم ډاډه شي. نو چې تاسو سره کوم ظلم کیږي یا بل زنانه باندې ظلم کیږي، نو تاسو هغه باندې आवाज اوچت کړئ. نو غلي کیږئ مو مهم دی ډېر مانه. او فهمي چې دلته په اروپا کې په دې برخه کې څه کیږي چې هغه کولای شي په افغانستان ته هم یوسو او خلک ځنې استفاده وکړي؟ ډېر په لنډو لفظ صفاجان، دا خو ډیر مشکله موضوع ده. څه زه تاسو ته وایم، هغه څه دلته کیږي افغانستان کې هغه نه یو په حساب د موډل استفاده وسی. دل پر څه دلته اول خو ډیر په اسانی سره یو خزه یو هیلپ لاین لري، یو ټلیفون ده څه مثلا کوم خبر کیږي هغه کیږي. بل دا څه خلک په شاوخوا کې څه ژوند کوي، ک دوی مثلا بدګمانه کیږي پولیس ته جل زنګ وهي، او دا خبر باید منګه په پام کې ونیسو چې په افغانستان کې خپل د پولیس، خپل معلم، خپل سارنوال، دوی خپل د خپل کورنیو کې د ښځې حق نه مراد کوي. نو هغوی ته څه دا شکایتونه راسي، هغوی په څه مس شبنم جانې وخت وویلې چې سارنوالان مثلا ښځینه نه دي، حتی نارینه دي چې د ښځو سره. خو دا مسایل ډیر زیات عمیق ستونزې دي، خو هغه شی چې په اروپا کې کیږي او زه غواړم چې افغانستان هغه مدل سي، دا دي چې هغه د ټولنه مثلا چی ته ډیر اعتماد لري. نن ملایان د موږ په ټولنه کې ډیر افیکټیو غږ لري، ډیر تاثیر پذیره دي دوی خبرې. ولې ملایان نه تربیه کیږي؟ ولې معلمین نه تربیه کیږي؟ ولې ښځو ته، نارینه ته په کار کې، په ښوونځیو کې د ښځې حق هم له شریعت له نظره، هم د دیموکراسۍ له نظره، هم د انساني حقوق و بشر له نظره دوی ته تعلیم نه ورکول کیږي؟ رسنۍ مثلا، د موږ رسنۍ ډیر
په ارتفیشل یا ډیر په سطحي توګه فعالیت لري، زیاتر تفریحي پروګرامونه لري. دوی کوي چې دا مسایل په ډیر ښه شکل، په ډیر جالب شکل خلکو ته وړاندې کی او د خلکو د پوهنې سطح. تاسو وخت د قانون اساسي نه درې ماده نقل کړي، دا درې ماده عام خلک، د کلی خلک څه رقم په دې باندې پوسی؟ دا د رسنیو او د ښوونځیو د تعلیم و تربیه د وزارت مسؤلیت ده چې دا شیان په ډیر ساده ژبه باندې خلکو ته تهیه کړي، خلک ور باندې پوکي، چې خلک خپل اساسي قانون باندې پوسی. تاسو مخکې د ملي ادارې خبره وکړه چې په اروپا په شان ټولنه کې ملي ادارې دي چې نېشنل ډومېسټک وایلنس هیلپ لاین ورته وایي، خلک زنګ وروهي او بیا مرسته غواړي. د ښځو لپاره جلا او د سړیو لپاره جلا مرکزونه دي چې هم ښځې ورځي او هم سړی ورځي او خپل ستونزه ورسره شریکوي او بیا مرسته غواړي. بل خبره چې دلته ډېره مهمه ده، د خلکو سره رواني مرسته کوي، ځکه چې له دغه حالاتو نه چې دوی تیر شي وي نو اغوی ورزی او خپل ستونزې شریکې یو رواني مرسته کې د شي یو سایکالوجیست یا واپو سره مخامخ شي او سره خبري وکي او مشکل یو څه حل شي. بل دا چې په اروپا په شان په اروپایي هیوادونو کې هر کله قوانین کتل کیږي، نوي کیږي او سختيږي، نوي شي نه ور اضافه کیږي. اما په هویل لپاره کمپاینونه کیږي، لکه تاسو چې خبره وکړه د میډیا لاره او د نورو ادارو لاره، لزلم او تاریخوالي کوونکو سره اتم راستي کیږي چې دوی رهبل ته چې یاري هپتلشی او برته ټولنې ته د ورګړې دوه جوګه شي. وړمې اوس چې په افغانستان کې د شي د زینو په ویناستون ځای را پیښه کړي، شپنم جان تاسو مخکې یادونه ورته وکړه د منځګړتوب د چې تاسو ویلې زینې قضیه چې جدي نه وي، نو بیا تاسو منځګړتوب کوي او هغه قضیه حلوي. په افغانستان کې ډېر خو زده شکایت کړي چې وای کله چې دوی ستونزې لري او ځایي ادارو ته ورشي، هغه ورته وایي چې دا ستونزه مه رسمي کوه او لاړه شه منځګړتوب ومنه او بس کینه خپل کور کې دغه وزغمه. دا منځګړتوب د ستونزې حل دی که مشکل ډېر کړی دی؟ ستاسو په نظر ډېر په لنډو لطفا. که هر څونه حکومت په کورنۍ کې ډیره مداخله کوي، هغه د کورنۍ د پاشل کېدو باعث کیږي او د قانون لغه په اساس مو مدني قانون دای ولار پرېښې ده. که ستونزه ډیره وړه په دې معنی چې وړ سوی تفاهمي یا په ډیره وړه مسله وي، موږ دا منځګړتوب په دې معنی نه چې خدای نخواسته موږ دوی ته تاسو قضیه مه راجستر کوئ، موږ دوی دواړې خواوې سره کېنو، ستونزې باندې بحث کوو، دوی ته رواني حقوقي مشورې ورکوو او بیا دوی نه تضمین اخو. که بیا دا تاوتریخوالی رامنځته شو، د دې اساس به بیا قضیه موږ رسمي کوو او په باندې ځینې مایدې هم تطبیقي. نو په دې اساس ډیری وخت هغه مسایل دومره واړه وي چې هغه د یو محکماتي پروسیجر چې یو کال دوه کال درې کال وخت اخلي، دغه وړ نه وي. ډیره وړه مسله مثلا د تعلیم د حق ته نه پرېښودل، ولې دغه موږ منځګړتوب ډیری وخت دې باعث شوی ده چې هغه حق ورکول سوی ده او دواړې خواهې په خپل حقوق باندې او خپل مکلفیتو باندې پوسوي ده. ډېری وخت د دې دا چې محاکمو کې هغه کیسونه ډېر زیات پراته وي او هغه پروسیجر وخت کې دا یو حل لاره ده، ولې دایمي حل لاره نه ده. ډېر وخت موږ مثبتې نه پایلې مه اخیستې دي، ولې ډېر کم موارد کې داسې هم شوي دي چې دا د دې منځګړتوب نه سوی استفاده سوې ده. ولې موږ په ډېر احتیاط سره، ولې دا منځګړتوب داسې نه ده چې ضمانت ولري، موږ د دې نه ضمانت خطه خو د سر ضمانت خو د سرمایې ضمانت خو او دا د دې بایس کې چې هغه مېرمن ته بیا جرأت ورکړي، بیا د تاوتریخوالي سره مخامخ شي، بیا راځي او دا یو پوخ سند مخکې تر مخکې ورته پروت او د دې یو سند په توګه کولای شي غنه کار واخلي. ډېر مننه. او وروستۍ پوښتنه له لیلا خان نه ده. لیلا خان، ستاسو په شان ښځې چې په ټولنه کې انفلوئنسرز دي، مطرح دي، ډېرو خلکو سره تماس لري او ان کانټاکټس دي لاغو سره، څه کولای شي چې د ښځو سره ظلمونه را کم کوي یا مرسته ورسره وکړي چې را کم شي؟ What can you do to help them؟ تاسو څه کولای شئ؟ ایو آرټیست په کار دي چې خپل امینوالو سفیر وي، یو آرټیست نو هغه ته په کار دي چې خپل هنر پروموټ کول سره سره هغه دا کارو کې چې خلک اډوکیټ کړي، خلکو کې شعور پیدا کړي، ځکه چې یو آرټیست خبره خلک ډېر په غور اوریدي شي. او بل خبره دا ده چې آرټیست هر ځای کې ګرځي نو هغه ډېر ایزیلی خلکو کې دا نن سبا چې کوم حالات روان دي نو د دې په حق لا هغه خلک اډوکیټ کولی شي. نو زه آرټیست ټایم نه زه خدا کولی شم، ډېر مننه. ایز ا بې
being a goodwill ambassador زدا کول شم چې زه یو کلی تلاړ شم الته کمی خزیدی اغه ته اجازه نه وی خپل ټالنت شو کولو یا سکار از د کولو نو از الته تلی شم اغه ته دا هر سویل شم اغه فیملی سره کې ناشته شم چې تاسو الور کې تاسو خور کې دا ټالنت دی نو اغه باندې از د کړو کوي اغه باندې کار کوي یا اغه چې کم ټالنت دی اغه خلکو ته شو کوي زدا کول شي سم ده تاسو زه وسفیره سو کولای شي د خپل موقف نه فیسباده ډیر کارونه کوي فهمه جانې په یو جمله کې هر اغه شی چې تاسو په نظر په افغانستان کې باید وشي او ډیر مرسته به شاید وکړي اغه بچي یو جمله هغه کسان چې د خزو په مقابل کې تریخوالی کوي د هغوی قدرت کم کوي او ارخیزه وړاندیز ورته په نظر کې ونیسي ډېره مننه فهیمه زهین په لندن کې د پیوند ټولنې مشره په کابل کې شبنم صالحی د افغانستان د خپلواک کمیسیون د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون د خوځو د څنګ کې کمشنر او په پاکستان کې لیلا خان هنرپال او سندرغاړي تر بلې ښه وخت.